ستړي مشه وخت مو په خیر لا شمشاد څخه د وباجو خبري ټولګې ته خر اخلاص. نن یک شنبه د سلواغي عدل به دیر شمو د فبروري میاشتې 19 نیټه ده. په دې خبري ټولګې کې مولا سیاسي امنیتي او اقتصادي مسایلو سربیره د نړۍ له مهمو پیښو او تحولات هم خبرو. پیل کې د مهمو خبرونو سرټک. افغانستان کې د ترهګرو لپاره ځای نشته. اسلامي امارات د بلاول بوټو څرګندونې بې اساسه بللي. هېواد د ملت او د اولس له متن څخه جوړ یو ځواک ده چې کاملا په بشپړ ډول باندې د خپل هېواد د خلکو حمایت لري. زده کړې د هر وګړي اساسي حق دی. مونیخ کنفرانس کې لسو هېوادونو د نجونو د تعلیم په تړاو پریکړې وغندلې. مونیخ امنیتی کانفرنس کې د طالبانو د فشار په کلک غندو چې خزی لامه ژوند غوخه کړي. نیوکه او د نظرونو اختلاف شته دی. عباس ستانکزی د خپل منځي مخالفتونو په کلک ګونګوسې رد کړي. د اسلامي امارت ټول اعضا له امیر المؤمنین حفظه الله نیولې بهتر یو عادي طالبه پورې دا ټول یو لاس یو وخت. او بریتانیا د ټولو هغو هېوادونو ملاتړ کوي چې اوکراین ته جیټ الوتکې ورکوي. ډېر ښه راغلاست. اوس هم بشپړ خبرونه. مونیخ امنیتي کانفرانس کې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر یو ځل بیا افغانستان کې د ترهګرو ډلو د شتون ادعا کړې. شنونکي د پاکستاني چارواکو دا ډول خبرې بې څه نه بولي او وایي پاکستان غواړي له دې لارې نړیوالو ته ځان د تروریزم قرباني وپیژني او مالي ملاتړ ترلاسه کړي. بل خوا اسلامي امارت وایي د افغانستان ټول قلمرو باندې واکمن دي او چا ته اجازه نه ورکوي چې افغان خاوره د چا پر ضد وکاروي. مونیخ امنیتی کانفرنس کې د پاکستان بهرنیو چارو وزیر سولیز افغانستان د سیمې د ثبات لپاره مهم بللی او ویلی دی چې افغانستان څخه نورو هیوادونو ته ترهګریز احتمالي ګواښ شته او په دغه هیواد کې بې شمېره ترهګري ډلې شتون لري. موږ او نړیوالو لپاره مهمه موضوع له افغانستان څخه بهر ته احتمالي پیښیدونکی ترهګریز ګواښ دی چې په دې کې افغان طالبانو ته د داعش لخوا ګواښ هم شامل دی. د افغانستان درنه د ټي ټي پي بلوچ بیلتون غوښتونکو القاعده او ختیځ ترکستان وسله والې ډلې دي چې مرکزونه لري. بوټو ویلي چې د افغان سرپرست حکومت د دې ظرفیت نه لري چې افغانستان کې د ترهګریزو ډلو سره مبارزه وکړي. هغه څرګندونې چې اسلامي امارت ورته تند غبرګون ښودلی او ویلي دي د منظم او مجربو امنیتي ځواکونو پر مټې هېڅ چا ته اجازه نه ده ورکړې چې د افغانستان خاوره د چا پر ضد وکارول شي. د افغانستان سرپرست حکومت لومړی له ترهګرو ډلو سره د مبارزې هوډ نه لري او که هوډ ولري بیا کافي ظرفیت نه لري. که د افغانستان سرپرست حکومت او نړیواله ټولنه د ترهګرو دې موضوع ته جدي پام ونه کړي سیمې ته به یې ګواښونه زیات شي، لکه اوس چې پاکستان کې بریدونه زیات شوي او امنیت خراب شوی دی. د هېواد د ملت او د اولس له متن څخه جوړ یو ځواک ده چې کاملا په بشپړ ډول باندې د خپل هېواد د خلکو حمایت لري. بنا د دغه ځواک او د هېواد د خلکو په بشپړ حمایت سره هیڅ داسې پدیده چې د هېواد ګټو ته خطر وي، اسلامي ارزښتونو ته ګواښ متوجه کوي او یا هم امنیتي خلالوي، خلکو ته ژوند تریخوي، مجال د اوسېدلو نه ورکوي. پاکستان چې اوسمهال د تحریک طالبان پاکستان د سختو بریدونو شاهد په ویره کې دی او لړپوړي چارواکي په نړیوالو سټیجونو ادعا کوي چې دا ډله افغانستان کې فعالیتونه لري. هغه څه چې اسلامي امارت په کلکه رد کړي. کارپوهان د پاکستاني مسؤلینو روسي څرګندونې له نړیوالو د توریزم د قرباني په بهانه د مالي امکاناتو د ترلاسه کولو لپاره بولي او وایي په دې ډول پاکستان غواړي له هغه نوم څخه ځان پاک وښایي چې لسیزې د ترهګریزو ډلو په ملاتړ تورن و. بلې خوا دوی کوشش کوي چې د همدغې سیاسي پلمې له مخې غواړي چې د نړیوالو مرستې را جلب کړي، ځکه دا اوس دستي پاکستان له سخت پولي تورم سره مخ دی او هلته اقتصادي ستونزې ډېرې دي. نو په همدې پلمه باندې جهان ته ښیي چې موږ د تروریزم قرباني یو. بلال، په داسې حالات کې پکار ده چې امارت اسلامي د طالبانو دغه اظهاراتو ته باید د مسنادو د کره اسنادو پر بنیاد باندې بېرته ځواب ووایي او نړۍ ته باید دا وښیي چې دلته تروریستان نشته او دوی ادعا سالمه نه ده. او که دا کار ونه کړي برعکس د دوی ادعا ته د صحت ټکی دي.
بلاول بوټو وروستۍ څرګندونو ته د بهرنیو چارو وزارت هم غبرګون ښودلی او د بوټو ځینې خبرې استایلی خو د ترهګریزو ډلو د شتون خبرې یې بې ځایه بللی دي. بهرنیو چارو وزارت پاکستان ته مشوره ورکړي چې نړیوالو کانفرانسونو کې د شکایت پر ځای د دوه اړخیزه مسایل مخامخ له افغان حکومت سره بحث کې مطرح کړي. د لسو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو د ښځو په اړه وروستۍ پریکړې غندلې. دوی د مونیخ امنیتي کنفرانس کې د یوې ګډې اعلامیې په خپرولو سره ویلي چې اوسنی وضعیت د افغانستان راتلونکی له خطر سره مخ کوي. ورته مهال تحلیل کوونکي له اسلامي امارت څخه غواړي چې نور د تحصیلي او ښوونیز بهیر نه ځنډوي. دا ځل د مونیخ امنیتي کنفرانس کې د لسو هیوادونو د بهرنیو چارو ښځینه وزیرانو په ګډه د اسلامي امارت لخوا پر ښځو د لګول شویو بندیزونو په تړاو اعلامیه خپره کړې او سرپرست حکومتي ښځو ته د بشري حقونو په نه ورکړې تورن کړی. موږ د بهرنیو چارو ښځینه وزیرانې په ګډه د 2023 کال مونیخ امنیتي کنفرانس کې د طالبانو دا فشار په کلکه غندو چې ښځې له عامه ژونده ګوښه کړي، پارکونو ته له تګ منع شوي، له خپل اساسي حق چې ښوونځیو او پوهنتونونو ته تګ دی بې برخې شوي او اوس هم د بشري مرستو په برخه کې له کار کولو څخه منع شوي دي. له ټولنې څخه د افغانستان د نیمایي نفوس په ایستلو سره طالبان له بشري حقونو څخه سرغړونه کوي او دوی د ټول هیواد راتلونکی له خطر سره مخامخ کوي. موږ د ښځو پر وړاندې د دې محدودیتونو د لرې کولو لپاره په خپل غږ کې متحد یو. د مونیخ اعلامیې ته په اشاره یو شمېر استادان په دې نظر دي چې اسلامي امارت او د نړیوالو ترمنځ پر خبرو اترو او بحث باید ټینګار وشي تر څو له دې لارې ستونزه حل شي. په افغانانو پورې ډېر اړه لري او افغانان باید رامخته سي، د غلا خبره یو معقوله طرحه یو خوندي طرحه رامنځته کړي، هغه په عامه اصطلاح چې نسیخ وسوځي او موږ به هم نړیوال مشروعیت ترلاسه کړو او هم د افغانستان د سوکالۍ لپاره چې کومې منډې تړلې یا اتلولي ترسره شوې ده هغه هم خوندي وساتل شي. نو دا هلته ترسره کیږي چې موږ د بحث طرف ته ولاړ سو، د خبرو اترو طرف ته ولاړ سو او بالاخره وکولی شو هغه څه چې نن ورځ ولس ورته اړتیا لري چې هغه د مکتبونو خلاصول دي یا په علم باندې تاکید دی. د چارو شنونکي وایي د افغان نجونو او ښځو د زده کړو او کار په تړاو د نړیوالو اعلامیې خپرول تر یوه حده کولی شي چې مثبت اغېزې ولري، خو زیاتوي چې اسلامي امارت ته پکار دي چې د زده کړو په تړاو خپله پرېکړه نهایي کړي او نور د ښوونیز بهیر نه ځنډوي. د دوی دریز د افغانستان د موجوده حکومت د رسمیت پیژندنې په ارتباط خپل خاص اغېز لري. نو په دې ترتیب سره ویلی سو چې د اسلامي امارت محترم مشران دې دغه اعلامیې ته پاملرنه وکړي او همداشان د افغانستان د ولس غوښتنو ته باید جدي پاملرنه وکړي چې په نوي راروان تعلیمي کال کې د نجونو پر مخ باندې باید مکتبونه پرانیستل سي. د ښځو د زده کړو او کار په تړاو وروستیو پرېکړو چې په کور دننه او نړیواله کچه یې غبرګون نه لرل د خلکو په ژوند او دولتي چارو یې هم اغېزې کړې دي. شنونکي په دې اند دي چې په هر اندازه چې ښځې له ټولنې څنډې ته کیږي، حاکم چارواکي او دولت له ګڼو ننګونو او بندیزونو سره مخامخ کیږي. نړیواله ټولنه د دې تر څنګ چې دغه غوښتنې لري یا پرېکړې صادروي د طالبانو سره په مراوداتو کې هم تغییر واضح دی، د تګ و راتګ نه لري، ډیپلوماتیک روابط ورسره نه لري، طالبانو یې ویزې بندې کړې دي او نور اقتصادي بندیزونه چې په طالبانو دي دا د دې معنا لري چې دوی خپل ټول امکانات په کار اچوي او تر څو طالبان دې ته وهڅوي چې په دغو ډیرو ضروري کارونو باندې چې د بشر د حقوقو په تړاو باندې دي د ته پاملرنه وکړي او جدي اقدامات وکړي. نو د دې نه معلومیږي چې اوس نړۍ د ورځې نه تر بلې د ښځو د حقونو په مورد باندې بالخصوص ښځې آواز راپورته کوي چې بالاخره به نړۍ مجبوریږي چې د طالبانو سره به په شکل د اشکالو سره تعامل کوي او دا تعامل به څنګه وي، نو هغه به هغه شرایط به دوی ورته وړاندې کوي. د جرمني، فرانسې، کاناډا، بلجیم، ایسلینډ، منګولیا، لیختنشتاین، اندورا، کوسو، سلوانیا او البانیا د بهرنیو چارو وزیرانو په یوه ګډه اعلامیه کې پر افغان ښځو او نجونو د اسلامي امارت له لوري وروستي لګول شوي محدودیتونه غندلي دي، خو اسلامي امارت بیا په وار وار ویلي چې دوی افغان ښځو او نجونو ته مناسب کاري او زده کړیز چاپیریال رامنځته کوي.
د اسلامي امارات مشرانو د امارات له ټولو مسؤلینو غوښتي چې د ولس مشروع غوښتنې ومني. چارواکو ټینګار کړی چې د ولس غوښتنې او ستونزې باید درک شي او د ستونزو حل د امارات مسؤلیت دی. په دغه رپورټ کې زموږ همکار ذبیح الله ظاهر له بېلابېلو ولایتونو نه د ولس هغه غوښتنې راټولې کړي چې له اسلامي امارات یې لري. د خلکو زیات ټینګار د نجونو د زده کړو پر بیا پایل او ځوانانو ته د کاري فرصتونو په برابرولو دی. په هر وخت کې باید د ملت مشروع غوښتنو ته لبیک ووایو او هڅه وکړو چې دا ملت پر ځان باندې راټول کړو. که وزیر وي، که والی وي، که ولسوال وي، که قاضي وي، که امر بالمعروف وي، که هر څوک د خپل ملت افکارو لحاظ به ساتو. د دوی د ذهنیت او د دوی د غوښتنو مشروعو یغه به موږ ملاتړ کوو. نظام خلق ولس ته په پردي ولس په نظر وګیري نه. ولس تعبیر ده د نظام نه، نظام تعبیر ده د ولس نه. له دغو څرګندونو وروسته یو ځل بیا د ولسونو پرې شوي تمې بیا راژوندی شوي چې ګواکې امارات به یې هغه غوښتنې چې د اسلامي او افغاني اصولو سره په ټکر کې نه دي ومني. کابل دلته پلازمینه کابل کې خلک له اسلامي امارات غواړي چې د نجونو پر مخ د ښوونځیو دروازې خلاصې کړي او ځوانانو ته د کار زمینه برابره کړي. ځکه مکاتب دخترانو چرا یا بند میکنن؟ بچی خاطر بند کردین را باز کنن به خاطر که دخترها برن به سوی مکتب برن درس بخوانن تعلیم کنن. باید درسشان پابندی نشه چون که هر کس حق خود داره صلاحیت زندگی خودش میتونه بگیره، کس دیگه نمیتونه. و دوم ده کاروبار بر جوان ها باید مسائل شد که این کاره که داری سرک میکنن حتما دیگه زندگیشان خراب میشه، حتی زندگیشان برباد میشه. کندهار که هم خلق ورته غوښتنه لري. د کندهار اوسیدونکي وای د کاری فرصتونو ترڅنګ اسلامي امارات د نجونو لپاره د زده کړو زمینه برابره کړي او دا د خدای حکم دی او د ولسونو غوښتنه. اوله غوښتنه دا ده چې د خلکو د کاریابۍ لپاره زمینه مساعد شي، او دوهمه غوښتنه د خلکو دا ده چې د تعلیم و لور ته زیات توجه وشي، خصوصا د ښځینه. هرات کې بیا د نجونو د تعلیمي مرکزونو د بیا پرانستې ترڅنګ له اسلامي اماراته غوښتنه دا ده چې لوستو ښځو ته د کار اجازه ورکړل شي. امی خواستم هست که انشالله در کنار بازگشایی مراکز آموزشی زمینه کاری را هم برای خانم ها مساعد سازند. بلخ په دغه ولایت که هم د ولسونو لومړنۍ غوښتنه خپل لونو او خویندو ته د زده کړو د اجازه ورکړه ده. د بلخ اوسیدونکي هیله ښیي چې اسلامي امارات غوښتنې ومني او د نجونو پر مخ د ښوونځیو او پوهنتونونو دروازې خلاصې کړي. خواست ما هست که انشالله اجازه بده، چون خواهرای ما مکاتبش فعلا که است به امر ثانی رفته تا چیز شوه اعلان شوه و درس ها شروع شوه. مونږ هم دغه هیله او ارمان ده چې مکتبونه خلاص شي، پوهنتونونه خلاص شي. مونږ غټ مشکلات دغه مکتبو سره لري، از مونږ کارونه مخې ته راولي، پوهنتونونه دې خلاص شي، زده کړې ته اړتیا لرو، زده کړې دې نه بندوي. کندوز په دغه ولایت کې هم خلک د نجونو پر زده کړو ټینګار کوي او له امارات غواړي چې افغان ولس له سخت فقر سره مخ دی او د بېوزلۍ لمنځه وړلو لپاره دې لاس په کار شي. د اسلامي امارات نه درې غوښتنې دي. هغه غوښتنې چې د جنکیو په مخ مکتبونه خلاص کړي، بل د خلکو ته د کاري فرصت پیدا کړي. دریمه موضوع د فقر ښه ته دوی ډېره توجه وکړي چې خلک ډېر په فقر او غربت کې دي. د هېواد د پرمختګ وسیله تعلیم ده. نو د افغانستان اسلامي امارات له مشرانو څخه هم هیله ده چې د جنکو پر مخ د تعلیم دروازې خلاصې کړي. په دویم قدم کې هغه پروژې چې بند دي، نړیوالې پروژې دي، هغه باید خلاصې کړي. او دریم قدم کې باید ځوانانو لوستو او نالوستو ځوانانو ته د کار زمینه مساعده کړي. ختیځ زون چې په افغانستان کې د علم او ادب پر زانګو شهرت لري، اوسیدونکي هیله لري چې اسلامي امارات غږ واوري. د دغې سیمې اوسیدونکي وایي له تعلیم پرته د هېواد پرمختګ ناشونی دی او اسلامي امارات باید د خپلو خلکو نونو ته د زده کړو اجازه ورکړي. څومره چې موږ دلته د خلکو په منځ کې پاتې یو، خلک د تعلیم په برخه کې، د کار په برخه کې، دې تر څنګ د خپل ملک او د هېواد د ترقۍ په برخه کې د اسلامي امارات نه ډېر څه غوښتنې لري. پکتیا
دلته بیا ټینګار پر دې دی چې اسلامي امارت د ولسونو ټول هغه حقونه چې شریعت او بشري قوانینو ورکړي دي تامین کړي او ژر تر ژره دي د افغان نجونو پر مخ د زده کړو دروازې خلاصې کړي. ټول هغه حقونه چې خدای ورکړي دي، قوانینی ورکړي دي، د دوی بشري حق دغه باید تامین شي. البته مرغه د زده کړو حق چې اوس ترې اخیستل شوی دی، څومره زر چې کیدلی شي دغه حق باید ورکړل شي. عام افغانان دغه غوښتنې داسې مهال کوي چې له څه باندې 1500 ورځو راپدې خوا له شپږم ټولګي پورته د نجونو پر مخ ښوونځي تړل شوي. دغه راز ښځینه محصلین تر امر ثانی له پوهنتونونو منع شوي او د اقتصاد وزارت د وروستۍ پریکړې له مخې په غیر دولتي انجوګانو کې د ښځو پر کار کولو بندیز لګول شوی چې دغې پریکړې په کور دننه او نړیواله کچه غبرګونونه راپورته کړي. د اسلامي امارت د مشرانو خپلمنځي اختلافات په اړه ویشلي نظرونه او ګنګوسې موجودې دي. یو شمېر په دې باور دي چې دا اختلافات نړۍ سره د نه تعامل، د ښځو په وړاندې محدودیتونه او یو شمېر نورو پریکړو پر سر دي. خو ځینې نور بیا وایي نسبي اختلافات وجود لري خو په دومره کچه نه دي چې له کبله دې نظام وپاشل شوي یا د ستونزې جوړې کړي. د اسلامي امارت بیان ذبیح‌الله مجاهد بیا یو شمېر نړیوالو رسنیو سره خبرو کې د مشرانو تر منځ وروستی زد و نقیز بحثونه اختلافات نه بلکې د اصلاحاتو لپاره مشورې بللې دي. د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال بیا هغه ګنګوسې رد کړي چې ګواکې د اسلامي امارات د مشرانو تر منځ د اختلافات موجود وي. د اسلامي امارات د مشرانو تر منځ د خپلمنځي اختلافاتو په اړه بحثونه راپورته شوي. سره له دې چې د اسلامي امارات چارواکو داخلي اختلافات ردوي، خو تحلیل کوونکي وایي چې نسبي اختلافات به وجود ولري خو په دې کچه نه دي چې د نظام د تخریب او پاشلو لامل دي شي. په خواله رسنیو کې چې کوم تبلیغات کیږي د دې پردیو له ادرسه طراحان او بنسټګر د داسې تبلیغات هغه خلک دي چې د افغانستان په ورانولو کې لوی لاس لري. د هغه نظام نه دی چې بوتلونه په یو بل باندې وار کړي. د هغه نظام نه دی چې دلته دوه سره حکومتونه وي. دا داسې نظام دی چې دلته اطاعت وجود لري او دغه تبلیغات چې د دشمنانو لخوا کیږي هیڅ حقیقت نه لري. نسبي اختلافات په نظامونو کې وجود لري، اما قطعا داسې اختلاف وجود نه لري چې افغانستان بحران خواته ویسی. نړیوال چې په کوم شکل باندې اظهارات لري او یا خبرې کوي د اختلافات په مورد، هیڅ اختلاف نشته، بلکې چې کوم څوک د اصلاحاتو لپاره غوښتنه کوي هڅه کوي دوی غواړي چې هغه کم مړاوي کړي یا یې خب کړي. اصلاحاتو لپاره غږ کول بیا هغې ته د اختلاف نوم ورکول دې ته فقط مونږ فتنه ویلی شو چې دوی غواړي چې فتنه را جوړه کړي، رامنځته کړي، او دا غږ د دوی اوسنۍ نه ده، دا پخوا هم دوی دا غږونه کوي. چې یو شمېر نور بیا د لوړ پوړو طالب چارواکو تر منځ خپلمنځي اختلافات مني او دغه اختلافات د نجونو تعلیم او د ښځو کار په تړاو د پریکړو پر سر دي چې له کبله اسلامي امارت له خلکو او نورو نړۍ لرې پاتې شوی دی. د دغه وجې ده چې د طالبانو ځینې وزیران لکه داخله وزیر، لکه د دفاع وزیر، لکه د معدن وزیر، لکه رئیس الوزلا معاون او نورو غږ پورته کړی دي چې تر څو چې دا ځینې کسان چې په قدرت په انحصار کې دی دوی دې باید د انحصاره لاس واخلي او پرېږدي چې افغانستان ولې ته ولاړ شي او د دنیا سره تعامل وکړي. خو له وروستیو علایمو داسې ښکاري چې د طالبانو مطلق اکثریت دویم او درېم درجه چارواکي د مشرتابه له هغو فیصلو او فرمانونو سره موافق نه دي او یا له هغې څخه ناراض ښکاري چې دوی د نړیوالې ټولنې د ټولو فشارونو باوجود او د هیواد په داخل کې هم د ګڼ شمېر نارضایتیو باوجود هم جدي پاملرنه ورته نه کوي او په اصطلاح د خپلې خوښې فرمانونه تر اخره پورې صادروي. خو د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال هغه ګنګوسې ردوي چې د اسلامي امارت په لیکو کې په لوړه کچه اختلافات رامنځته شوي دي. شیر محمد عباس ثانکزی وایي د اسلامي امارت سفیو دی او د مشرتابه پریکړې د ټولو مسؤلینو لپاره د منلو وړ دي. د اسلامي امارت ټول اعضا له امیر المؤمنین حفظه الله نه نیولې بیا تر یو عادي طالبه پورې دا ټول یو لاس یو اخلو. د هیڅ مشکل نه هیڅوک چا سره څه دغه نه لري او کومې فیصلې چې له مشرتابه نه کیږي
مونږ دې طلبای کړي او موږ دې وو اطاعت کو دې وو اوامر خپل باندې ځان باندې واجب بول ځکه مونږ له امیر سره بیعت کړي په دې لار باندې کدا مونږ ته خوښي او نه خوښي او په دې اختلاف کې امریکایانو په میلیونونو ډالر مصرف کړل. د اسلامي امارات د مشرانو ترمنځ د داخلي اختلافات په اړه وروسته له هغه بحثونه راپورته شول چې د کورنیو چارو وزارت سرپرست سراج الدین حقانی او د ریاست الوزراء دوهم مرستیال عبدالسلام حنفي د ولسونو غوښتنو او د زده کړو په تړاو کابل او خوست ولایتونو کې څرګندونې وکړې. خو د اسلامي امارت ویان زبی الله مجاهد هم د خپل منځي اختلافاتو ګونګسې رد کړې وې او د مشرانو ترمنځ څرګندونې اختلافات نه بلکې د اصلاحاتو لپاره مشورې وبللې. د کابل په پولیسو وخته کې اوس ځوانان د مخدره توکو کارولو پر ځای کتاب لولي. کابل ښاروالۍ د یوې خپرندویه ټولنې په مرسته د پنځمې حوزې اړوند هغې سیمه کې د کتاب لوستلو وړیا نندارتون پرانیست چې له دې مخکې به پکې زرګونه کسانو نشه یي توکي کارول. د پولیسو وخته په دې سیمه کې پیل شوی نندارتون د درې ورځو لپاره دی چې په لړ کې به یې سلګونه ځوانان ماشومان او ښځې په وړیا ډول کتاب ولولي. کابل ښاروالۍ وایي له دې نوښتې موخه د خاري فرهنګ او عامه تاسیسات څخه د ساتنې فرهنګ دودول او علمي چارو ته د ځوانانو هڅول دي. پولیسوخته سیمه څه باندې یوه میاشت وړاندې د کابل امنیه قمندانۍ او کابل ښاروالۍ لخوا په بېساري ډول پاکه شوه او له دغې سیمې یو نیم زر روږدي روغتونونو ته ولېږدول. کابل ښاروالۍ له دغه ځایه د روږدو یو شپېته جسدونه هم ایستلي دي. د افغانستان د اوسپنې پټلۍ اداره د اقینې سوداګریز بندر له لارې د توکو د لیږد رالیږد خبر ورکوي. د یادې ادارې د معلوماتو له مخې په تیرو دوه اونیو کې د اقینې حیرتان او تورغونډۍ بندرونو له لارې څه باندې 10,000 میټریک ټنه انتقالات شوي. یادې اداره د غراز د هرات خوا فریل پټلۍ څخه د افغان او ایراني ګډ پلاوي د لیدنې خبر ورکوي او ویلي دي چې ډېر ژر به د افغانستان او ایران ترمنځ د توکو لیږد رالیږد هم پیل شي. د افغانستان د وسپنې پټلۍ ادارې د معلوماتو پر اساس دریو مهمو حیرتان، اقینې او تورغونډۍ د بندرونو له لارې نږدې 10,000 میټریک ټنه بیلابیل سوداګریز توکي انتقال شوي چې 4,655 میټریک ټنه هغه یې د اقینې بندر له لارې انتقال شوي چې یوه لویه برخه یې وچه میوه ده. دغه راز د افغانستان د وسپنې پټلۍ اداره د ایران د وسپنې پټلۍ له کنسرسیوم پلاوي سره د هرات خواف نه لیدنه کړې او په نږدې راتلونکي کې د سوداګریزو توکو د لیږد خبر ورکړی. د افغانستان د وسپنې پټلۍ ادارې او د ایران وسپنې پټلۍ کنسرسیوم ګډ هیئت د خواف هرات وسپنې پټلۍ د درېمې ټوټې د غوریانو او روزنګ سټېشنونو په ګډون له بېلابېلو برخو لیدنه وکړه. افغان لوري د غوریانو سټېشن او پکې موجود تجهیزات د تخنیکي ټومونو په حضور کې په رسمي توګه ایراني لوري ته سپارلي څو ایراني لوری پکې خپل تخنیکي دفترونه فعال او د یادې پټلۍ د پاتې برخې چارې چې د دوی ژمنه ده پوره کړي. تاسو وګورئ چې د ځمکنۍ لارې نه د تجارتي توکو انتقال هغه تجارتي توکي باندې مصرف کم راځي، یعنی بالاخره مارکیټ ته په ارزانه قیمت باندې توکي او محصولات رسیږي دواړو لورو ته. همدا ډول باندې پر وخت انتقالات صورت مومي او د سو سوځلو بارګیري او مخنیوي پکې. اقتصادي شنون کې د افغانستان مصرفي اقتصاد ته په کتو د ریل پټلۍ له لارې د توکو انتقالات د افغانستان په اقتصادي وده کې مهم بولي او په خبره د ریل پټلۍ له لارې د توکو انتقال ارزان او پر وخت رسیږي. که موږ وګورو چېرته مخکې هغه توکي زموږ چې خارج نه افغانستان ته واردېدل، البته هغه کوم انډیویجوال یا فردي ترانسپورټ باندې په ټیلر او په دو چې کله انتقالېده، هغه د غلا د لاره کې د غلا د سوځېدو د ورکېدو د ځنډ لامل ګرځېده چې خوشبختانه دغه د یقینې بندر او د اورګاډي پټلۍ وکولی سو دغه ستونزې له منځه ویسي. شنونکي پر حکومت غږ کوي چې د ریل پټلۍ په برخه کې د ټولې هغه ستونزې حل کړي چې د توکو د صادراتو پر وخت سوداګرو ته ستونزې رامنځته کوي او د توکو د اسانه او پر وخت انتقال مخه نیسي. د اقینې سوداګریز بندر د فاریاب ولایت د انخوی ښار په 15 کیلومتری کې له ترکمنستان هیواد سره هغه سوداګریز بندر دی چې له همدې لارې له افغانستان څخه هر کال آسیایي او اروپایي هیوادونو ته خوراکي او نور توکي صادرېږي. د افغانستان طبي شورا په ټول هیواد کې د طبي اخلاقو د پلي کولو لپاره کمیټې جوړې. طبي شورا د هیواد 4 ولایتونو په روغتونونو کې د روغتیا پالانو لپاره د طبي اخلاقو
کمیټي جوړی چې پر مټ به خلکو ته غوره روغتیا خدمات وړاندې کړي. طبي شورا په روغتونونو کې د غوره روغتیایي خدماتو وړاندې کولو لپاره د طبي اخلاقو 15 ورځنی سیمینار پیل کړ. دا یاد سیمینار لومړۍ دوره چې 15 ورځې به دوام وکړي، د هېواد د ګڼو روغتونونو سرطبیبانو ته به پکې د طبي اخلاقو په اړه معلومات ورکړ شي. د طبي شورا مسؤلین وایي د هېواد 4 ولایتونو سرطبیبانو ته یې په طبي شورا کې 15 ورځنی ورکشاپ دایر کړی چې د یادې لومړۍ دورې له بشپړېدو وروسته به د ټرین شویو د روغتیا پالانو کمیټه جوړیږي او یا د لړۍ به د غوره روغتیایي خدمتونو د وړاندې کولو لپاره د هېواد ګڼو روغتونونو ته وغځیږي. تر څنګ موږ دغه جوړو ملي راهنمو د طبي اخلاقو، دا به انشاءالله په طبي پوهنتونونو کې په خصوصي او دولتي کې به انشاءالله دا یو تدریسي دغسې نصاب جوړ سي. او موږ انشاءالله موږ ته ویلي همدي اسلامي امارت مشرتابه چې تاسې علما هم کښېنه واس خپل په بغل کې او دغه اوس هم نظر واخلئ او بیا په ګډه باندې یو ملي راهنمو د طبي اخلاقو چې د هېواد په سطح باندې به انشاءالله ټولو شفاخانو کې به د متوسط تعلیماتو د لوړو زده کړو حتی د اکمال تخصص د پروګرام لپاره به انشاءالله دا عرضه کړو او امید لرو چې انشاءالله ډېر مفید به واقع شي. جناب رؤسای محترم شفاخانه ها، این برنامه انشاءالله وقتی که 5 روز تکمیل شد، ما شما یک 16 ساعت لکچر خود داشتیم در ظرف 5 روز و بعد از او ما بچه های دیگر دوره های بعدی را که 64 ساعت لکچر است باید تیره فرا بگیریم ما شما و بعد از او باز کمیته اخلاق تبابت، بعد از این کورس کمیته اخلاق تبابت در سطح شفاخانه ایجاد میشه و جناب رؤسای محترم شفاخانه در رأس از این کمیته قرار میگیره. ورته مهال د روغتیا وزارت د پلان او پالیسۍ موین د طبي شورا یاد اقدام ستایي او زیاتوي چې په دې سره به روغتیا پالانو ته د ناروغانو سره غوره طبي اخلاقو په اړه لازمې لارښوونې وشي. شورای طبی به این معنا نبوده که متاسفانه بعضی ها احساس بکنند و گاهن ما میشنویم که چیزی به نام یا موضوع و سابجکتی به نام اخلاق طبابت در افغانستان وجود نداشته و کسی به او پایبند نیست و کسی به او رعایت نمی کنه، حقوق بیمار پایمال هست و و و ای به این خاطر بوده که ما بتانیم این کارها رو منسجمتر بسازیم. روغتیا پالان د دایر شوی ورکشاپ څخه خوښ دي او وایي چې په دې سره به بهرنیو هیوادونو ته د ناروغانو د ورتګ مخه ونیول شي او د هیوادوالو پام به داخلي طبابت ته واوړي. لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ چې اخلاق د یو انسان دپاره، د اجتماع دپاره، د ټول شي دپاره حاصل دی او رئیس د شفخانې لکه څنګه چې ډېر یو غټ مسؤلیت لري، د ټول حق خلق چې دې شفخانې ته مراجعه کوي، نو دا باید خپله اخلاق باندې مکمل سمبال اوسي او اخلاق خپل د طریقه چې ټول هغه کارمندان چې د دې د لاس لاندې کار کوي هغه د دې څخه اخلاق زده کړي او په اخلاقو سمبال اوسي او په دا په نتیجه کې هغه خلق چې موږ شفخانې ته راځي دوی داسې متضرر نه سي چې موږ ټول صحیح خدمات ورته وړاندې کړو، ولې خدای نخواسته هغه اخلاق چې دوی حق لري چې باید دوی سره دغه اخلاق وسي موږ ونسو کولی چې هغه اخلاق ورته سرته ورسوو. نو په دې خاطر دا کورس زما په نظر ډېر یو مهم کورس دی. دا یادونې ده چې د افغانستان طبي شورا د روان کال د فبروري په 14مه د طب پوهنځي له 10,000 نارینه فارغ شویو تخصصي یا اگزیټ ازموینه واخیسته چې د نجونو ازموینه یې د نامعلومو دلایلو له مخې بل پړاو ته پرېښوده. په تېرو 2 ورځو کې د طبیعي پیښو له امله په 4 ولایتونو کې 8 کسان مړه شوي دي. طبیعي پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت د معلوماتو له مخې تېرو 2 ورځو طبیعي پیښو له امله ډېری کورونه هم زیانمن او ویجاړ شوي او کوښښ کوي چې زیانمن شوو کورنیو ته مرستې ورسوي. تیرو 4 ورځو کې د طبیعي پیښو له امله هیواد کې خلکو ته ځاني او مالي تلفات اوښتي. پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت د معلوماتو له مخې چې په تیرو 2 ورځو کې د طبیعي پیښو له امله 8 کسان مړه شوي او 14 نور ټپیان دي. د مسؤلینو په خبر چې لسګونه کورونه هم په ټوله ایزه توګه له منځه تللي او همدارنګه د بدخشان، فراه، جوزجان او بادغیس ولایتونو پیښو سره د مبارزې ریاستونو د راپورونو له مخې د واورې
ویدن طوفانونو او د کورونو جوړېدو له امله د سلواغې له اووویشتمې څخه تر اوسه اته کسان شهیدان، شپاړس کسان ټپیان، پنځوس کورونه په بشپړ توګه، یو سل اته دېرش کورونه په نیمه توګه ویجاړ شوي او یو سلو پنځوس څاروي له منځه تللي. ورته مهال یاد وزارت وایي چې د مرستو لړۍ یې دوامدار ساتلې او تر دې دمه یې څلوېښت زره کورنیو سره بیړنۍ مرستې کړي او دا لړۍ لا هم دوام لري. پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت د ملګرو ملتونو د دفترونو، موسسو او دولتي ادارو سره په همکارۍ د سلواغې له اولې نېټې څخه تر اوسه نږدې څلوېښت زره کورنیو ته بشري مرستې ویشلې او د مرستو رسولو ته ژمن دي. پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت مشرتابه له نړیوالې ټولنې، مرستندویه هیوادونو، ملګرو ملتونو، دفترونو او مرستندویه سازمانونو څخه غواړي چې د بشري مرستو د قوانینو پر بنسټ د پیښو له امله زیانمنو او بېوزلو ته د رسېدنې لپاره خپلو بشري مرستو ته دوام ورکړي. بلخوا د ټول ګټو وزارت وایي چې د افغانستان لوی لارې د هر ډول تګ راتګ لپاره پرانیستې دي او یوازې د بدخشان دوه ولسوالۍ ارغستان او کوهستان ولسوالۍ لارې د سختو واورو له امله تړلې دي خو د پرانیستلو هڅې روانې دي. په سالنګونو کې هوا نیمه وریځ ده او یاد لوی لار د ترافیکو پر مخ د تګ راتګ لپاره خلاصه ده. مسافر وړونکي موټر له دواړو خواوو او بار وړونکي موټر له شمال څخه جنوب ته تګ راتګ کولای سي. په بدخشان کې د واورې د ډیر ورښت له کبله د رغستان، یاوان، کوهستان ولسوالیو لوی لارې د تګ راتګ پر مخ په لنډ مهالې توګه تړل سوي خو د پاکولو کار جریان لري. په بامیانو کې یوازې د دشت دیوالي پنجاب بازار مسیر په شاتو کوتل کې د واورې د ډیر ورښت له کبله تړل سوی دی چې د پاکولو کار دوام لري. پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت داسې مهال د تازه تلفات وایي چې څو ورځې مخکې بدخشان کې د واورې ښویدلو له امله خلکو ته مالي او ځاني تلفات اوښتي وو. مسؤلین وایي چې د اغېزمنو سره یې د مرستو لړۍ دوام لري او کوښښ کوي چې ټولو اړمنو ته پر وخت مرستې ورسوي. د ننګرهار د کوټ ولسوالۍ اوسېدونکي د روغتیا برخه کې له ګڼو ستونزو سره مخ دي. د دې ولسوالۍ اوسېدونکي وایي کلونه کېږي چې د مرکزي روغتون ودانۍ رغنیزې چارې نیمګړې پاتې دي او د رغولو لپاره کار نه دی شوی. دوی وایي که د روغتون نیمګړې چارې بشپړې شي تر ډېره به یې روغتیایي ستونزې حل شي. د ننګرهار روغتیایي چارواکي بیا په دې برخه کې د ستونزو د حل ډاډ ورکوي. د ننګرهار د کوټ ولسوالۍ اوسېدونکي شکایت کوي چې د روغتیا په برخه کې له ګڼو ستونزو سره مخ دي. دوی وایي په نږدې سیمو کې کلینیکونه او درملتونونه شتون نه لري او په خبره یې که ناروغ ورته پیدا شي اړ دي چې پیسې پور کړي او خپل عادي ناروغ هم تر جلال آباد ښار او یا نورو لرو پرتو سیمو ورسوي چې په خبره یې ستونزمن ورته تمامېږي. خو دغه ټول هم د کلینیک نه بې برخې دي چې کلینیک زموږ هغه یو مترانو کې دی، یو بره هغه د تنګي په خولې کې دی، دغه منځ کې خلک چې دي دا ټول همداسې پاتې دي چې د بیا رغونې د ډاکټر وسې نشته دی. د کلینیک له د رسېدګۍ د موټر کرابه یو سل دوه سوه لګېږي، دا به یې په وس پوره نه وي. کلینیک نشته دی، داسې دولتي کلینیک نشته دی چې څوک پکې مریضان او دا شیان پکې دغه په دې خاطر باندې چې د صحت په برخه کې چې ټول خلک مریضان دي او دغه نه لري، داسې یو ځای نه لري چې هغه او خلک غریب دي. په دې خاطر باندې چې دولتي مکتب دغه جوړ شي، روغتون جوړ شي چې خلک ترې استفاده وکړي. د کوټ ولسوالۍ مرکزي څلوېښت بستریز روغتون چې تېر حکومت کې د جوړولو چارې پیل شوې وې لا هم نیمګړی پاتې دی. ځایي خلک وایي که د دغه روغتون ودانۍ جوړه او روغتون فعال شي نو تر ډېره به یې روغتیایي ستونزې حل شي. څلوېښت بستریز روغتون جوړ شوی او جوړېدو په حال کې و، بیا چې هغه دولت سکوت شو نوی حکومت راغی نو هغه د جوړېدو چارې په ټپه ولاړې دي. حکومت څخه دا غواړو چې زمونږ که دغه روغتون مونږ ته جوړ شي هم به مونږ د دغه تورخم د مشکلاتو څخه خلاص شو، هم به دغه نوبتیز هغه چې دی په سیتامه کې دغه به زمونږ را حل کړلی شي دغه مشکل. روغتیایي چارواکي بیا وایي چې په لرې پرتو سیمو کې تر ډېره د ګرځنده روغتیایي ټیمونو له لارې د خلکو ستونزې حل کړي او ډاډ ورکوي چې د ستونزو د بنسټیز حل لپاره به نیمګړې روغتیایي پروژې بشپړې کړي. او که بیخي داسې دغه ژمي په راتګ سره، ځکه چې ژمی دی یخ خو هلته دا پرسونل هم نهڅوک کښېناستل، یا به داسې ځای و چې هغه د ناستې دپاره مناسب نه و. د هغه دپاره مو د یونیسف په ډبلیو ایچ او څخه غوښتنه کړې ده، هغوی موږ ته خیمې راکړي دي، نو دا موږ ټول په پلان کې اچولي دي. انشاءالله په دغه راروانې میاشت کې نه، یا په دغه دوه میاشتې کې به دغه ټوله روغتیایي مرکزونه چې ودانۍ نه لري هغه به موږ ته جوړې کړي. او انشاءالله روان دي، دا پروسه شته چې په چټکۍ سره روانه ده.
د ننګرهار د ساتامي چارواکي وای خلکو ته روغتي سنتي ډیری کړی او اوس مهال په دې ولایت کې 203 روغتونونه روغتي مرکزونه کلینیکونه او ګرځنده روغتي ټیمونه شتون لري چې خلکو ته روغتي خدمات وړاندې کوي. شکیل احمد سید، شمشاد نیوز، ننګرهار. د پکتیا اوسیدونکو بازارونو کې د سپند توک او په ځانګړي ډول د لرګیو د بیو له لوړوالي شکایت کوي. د ګردیز ښار یو شمېر اوسیدونکي وایي چې د ژمي په سړه هوا کې ډیری کورنۍ د سپند توکو د پیرلو وس نه لري او دا مهال یو خروار لرګي په 8000 افغانۍ پلورل کیږي. دا مهال د پکتیا مرکز ګردیز کې یو خروار لرګي په 8000 افغانۍ پلورل کیږي او خلک دا بیل وړې بولی. د ګردیز ښار یو شمېر اوسیدونکي د سون توکو په ځانګړي ډول د لرګیو د بیو له لوړوالي شکایت کوي او وایي چې ډېری کورنۍ د ژمي سړه هوا کې د پیرلو وس نه لري. مخکې خو ښه زموږ ګزاره به کېدله، یا به خروار به یا به 5000 یا به 5500 جګ بس د ځمې کې به اتو 6000 د دین پورته نه اخلو. اوس نه 8000 افغانۍ ته رسېدلي. لرګي دي ډېر قیمته دی، چا وسم ولاکه ورته رسېږي. مخکې وو 5000 6000 اوس 5000 200 کمه 1000 300 کمه 1000 داسې. خلک وایي چې روان ژمی له دې قبل هم پرې سخت تېرېږي چې له یوې خوا روزګار نشته او له بل لوري د خوراکي او سون توکو بیې لوړې دي. کوله مو اوس قیمته ده، چې کوله اوس به کوله به مې اخیستې وه. ګاز 50 اتیا 50 اویا ده اوس. چې ته مریض کوې ته روجي رسې او روجي په دې شکر لیکه ده اوس، که ګډوډي دی خدای نه راولي، که ګډوډي راله لکه پاکستان موږ ځو بول شو. د لرګیو کاروباریان د بیو لوړوالي لامل د اسلامي امارت له لوري د ځنګلونو پر وسولو لګول شوی بندیز بولي او وایي چې له کابلۍ بازارونو کې لرګي کم شوي دي. لت دغه ده کنه غرونه بند دي، د خلکو سره هغه کوم لرګي به چې خلکو خریداري کړي غرونه اخیستې په سلا او سلو لکه روپۍ کې بندې کړي دي. غرونه اخیستې دي د نن 3 کاله 4 کاله جمهوریت په وخت کې اخیستل شوي دي، اوس اماراتو بند کړي دي. خلک کوم لرګي ډېر لرې لرې جوینه راځي، نږدې لرګي په غرو کې غسې چم پاتې ده، هغه امارات نه راپرېږدي. اسلامي امارت د ځنګلونو غوڅولو بندیز لګولی او د دغه بندیز ساتلو لپاره ولایتونو کې زرغونې قطعې جوړې شوي او پکتیا کې د لنډ وخت لپاره د وچو لرګیو لیږد ته اجازه ورکړل شوې ده. له تاسو خپل ټولو همکارانو مننه کوم. د نن شپې خبري ټولګه مو پر همدې ځای پای ته رسیږي.